د بلوچستان په سرشار کوټه کې یو شمیر خلک د خپلو ریسټورانتونو او هوټلونو پر لوحو د کابل جان، کابل جانان، کابل جی او کابل زیبا ترڅنګ د افغانستان د نورو ولایتونو نومونه لیکي او دا دود مخ پر ډیرې دودی. دا د ترکی سولو چې افغانستان کې انقلاب رالی، انقلاب کې ډیر کسان در په درسو دلی رالی په کوټه کې، نو هغه د وجه موږ دلی د کابل جان چې کوم هوټل دی هغه بنیاد موږ کښې شول. کابل کې مینه دی، کابل جان سره هر سړی مینه لري، نو په دغه وجه موږ د کابل جان نوم کښې شول. په دې کې سپیشلیټیز موږ ته افغاني خوراکونه دي، کابلي پلاو، کابلي خوراکونه شته، کبابونه، شیریخ دي. تقریبا موږ کوشش کوو چې دا ټول افغاني اټمات زموږ سره ستل. زموږ د افغانستان دي، ټول افغاني کارګران دي. دلته موږ کارګر نه، خو ټول افغاني کارګران دي. دا چې کوم سپیشل استادان دي هغه ټول افغانستان دي. د یو بل ځای هوټل مالک وایي له وطن سره د مینې تر څنګ د کابل نوم په خپله یو برانډ دی، او همدا علت دی چې د خپل هوټل لپاره یې دغه نوم انتخاب کړی او د نامه تر څنګ مشتریانو ته افغاني خواړه ورکوي. نوم خو کابل خو نو په خپله یو نوم لري، او ډېر خلک د کوټې خلک زیاتره کوټه نه پوره پاکستان کې مثال کابل مشهوره ده، او دا نوم چې دی خپل جلا یو کشش لري ځان ته، څوک ګوري راځي دلته کانه خوري ډوډۍ خوري. افغاني خوراکونه زموږ سره اسپیشل چې دی کابلي پلاو دی، او افغاني بوټي دی، افغاني قیمه کباب دی، او افغاني چام دی. او دلته هم روش شته، لیکن افغاني روش چې موږ جوړو دغه سره موږ اکسترا یو پټاټې دي هغه سره ایږدو، خلک یې ډېر خوښي او ډېر په مزه خوري. د کابل په نوم شهرت لرونکو ریسټورانتونو ته هر ورځ په زرګونو خلک د ډوډۍ خوړلو لپاره ورځي. د کوټې اوسیدونکي د یادو ریسټورانتونو خواړه په دې هم زیات خوښوي چې دلته د دوی د خوښې افغاني خواړه ورکول کیږي. دلته په کوټه کې مختلف هوټلان سره د افغاني خوراکوغه پاکي، مختلف کابل جان په نامه دی، کابل زیبا په نامه دی، شاولی په نامه دی، چې په هغه کې د کابلي خوراکونه پښتنو کوم خوراکونه دي هغه سهولت دوی میسر کړی دی. نو اوس کته وینسه چې موږ دا کباب ور دا وریجې ور دا رایته شلومبۍ راغوښتی دی، نو موږ خپله په پښتانه او په کابلي خوراکو پسې راوتلي یو. لهذا کابل جان چې اور دا نور کوم هوټلان دي هغه ډېر ښه څرګند. له کابل څخه الهام اخیستونکي نومونه اوس د کوټې ترڅنګ په ټول پاکستان کې برانډ ګرځېدلی. د دې ریسټورانتونو مالکان دا نوم د هغوی د کاروبار لپاره سودمند بولي، او داسې د وخت له تیریدو سره سم پر ریسټورانتونو د کابل ترڅنګ د افغانستان د نورو ولایتونو نومونو کښېښودلو دود مخ پر ډېرېدو دی. حمیدالله ستوری، شیرانی، DW کوټه.